كان يصوم يوما ويفطر يوما. داود عليه السلام بيورز روجيني ولا يورز بكوجوا نو ده شوال ده شبق روجيني نو يورز كوجوا كخير ده چلو ورتا تکلش او بلرز كوجوا كا يورز روجوا كا بلرز كوجوا كا ده شبق روجي كونسا الله ستا پا ده شبق روجوا بانه ويا براعت جهنم و اعلان جنت كي طول شوك سر سبحان الله ولي مالله ده زماو اينا نده گوره ده ده محمد الرسول الله صلى الله عليه وسلم وينا ده او ده پیغمبر ده وينا خبر خبر ګورډیر فرق دی یو خو زمونږ استادو خبري کپای یو معاشره کې دی قیمتي انسان خبره وګوره کنه نو خلک ډیر متوجي الکه ودا انسان عبرت ولا خبره کې دا چې ډیر قیمتي خبره کې بیا په قیمتي خبرو کې د تورو نه قیمتي خبره دا د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم خو سفیان سوری رحمت الله علیه یو لوی محدث دی بلکې دونه محدث دی چې عبد الله ابن مبارک رحمة الله عليه زان له یو لوی محدث دی وای ما سفیان سوری په خوب کې ولید چې مې او کته ما وې سم معامله در شروع شو وای سفیان سوری راته وی چې الله را سره ډیر خپل معامله وکړه څنګه معامله شو یره چې دنیا کې ما د دین خدمت کړو د الله او د رسول د صحابو خدمت مې کړو وای الله تبارک وتعالى د دې په برکت باندې زه د پیغمبر او د صحابو په منځ کې کېنولم ټول څوک سبحان الله اوس دا سفیان سوری فرمای وای زما په مکه کې د یو نوجوان سره مرګرتیا شو هغه نوجوان به فقط طواف کو او بیت الله نه او بس واپس پر اتخ پر زیتا او الک روجی بین یو لکلا کلا و زمانه تیری دا و دا نو جوان په اعتبار د مال سره کمزور و چې کله وفات کیدنو اواز او ک چې مال سفیان سوری را ولا کله چې وفات کیدنو اواز او ک چې مال سفیان سوری را ولا و چې زن کدن او زورلم په حالت د نزا او په زن کدن او په و زو ته سر تکین اسم یو تسلی و ته مې راشو انسان باندې ما او چې زن کدن راشي بیا بدرته وي تا ته پته چې زده دنیا نه زم ک انسان باندې کینسر شي کینسر دنیا کې وته پته ولګی چې دا علاج مرض دی عمر بیا د هغه تقوا او ګور زما محترم الله دې موږ د دینه او ساتي ټول شکر امين وای سفیان سوری وای وای زکین استم ما وې سری ماته وصیت وکړه ماته وصیت وکړه ماته وې دوه وصیت کوم په دا باندې عمل وکړه ړومبه وصیت دا د چې زه وفات شم نو مال به کفن او غسل ته خپل لاسو باندې راکې ځکه زما د بچا په لاسو باندې تسلی نشته چې زما عورت چا تخکار نشي زما محترم زما عورت چا تخکار نشي ځکه انسان مړ شي نو بے وس شي انسان مړ شي نو بے وس شي بیا دې ځان الکه دې بیا سکول لاس خپل نشي خوځولې حتی تر دې پورې چې دې په لامبلو کې د بل چا محتاج شي او لامبې بیا څنګه تاسو ته پته ده مړ چې انسان لامبې نو په تخته باندې سملی جی یو ټوټه ولا په عورت باندې زمو علماء کرام چې هغه ټوټه نری وو د پکې عورت ښکارا کېده نو په دا عورت باندې بوله مانو چې واچې چې عورت یې ښکارا کیږي ښا مړی لبا الکه په تخته باندې په دا عورت باندې مانو چې واچې پر چې الکه ته پرده و نه خلې و چې هغه وي ماته مال امبې نو زما پتا باندې تسلی ده و چې ما اولم به کفن دفن مکه نو زما دا وصیت چې ماته به قبر تکینه ځکه زمانه دنیا واپس شي زمانه دنیا واپس کی قبر کې زه یوازې شم مانه الله ته اوس کی پتا باندې به زما زړه جوړي د ما قبر تکینه د ما محترم اوس الله دې ما کوي کی د قبر سو چا کړي نو ما اوه سفیان سوری رحمت الله علیه هغه انسان د کفن دفن ورک په نصیحت باندې وایي وصیت باندې عمل وکړه لاړه قبر ته کیناسه وای سفیان سوری زه چې وفات شم ما په قبر کې سملې قسم دې په قبر کې مبا باندې بربنده زمانه راځي په قبر کې مما باندې یوازېوالی والا توره زمانه راځي تور تم کې پکند کې به یوازې پروت یم زمانه به خلک راشي زه په قبر کې پروت یم قسم دې د قبري زندګۍ نه ډېر یریږم قسم دې د قبر د تیرو نه ډېر یریږم قسم دې د قبر د عذاب نه ډېر یریږم سفیان سوری زما قبر ته بکینې او که چېرته دغه کوم ما دپاره به دعاګانې کې چې ربه زما به پتا باندې ډېر ډالي زه به په قبر کې دننه ویم چې انسان زما قبر ته ناستې کېدی شي زما رب ستا نه حیا وکړي چې قبر ته ناستې وایي سفیان سوری وایي رالم قبر ته کېناستم وایي حتی تر دې پورې ډېر ساعت ناستوم په دغه ناسته کې رانه خوب راغی او خوب مې ولیده چې خوب کې دغه نوجوان وینم چې د جنت په باغچو کې ګرځي وای ماته هغه نوجوان وکړ اواز چې سفیان سوری اوس کته ځې نو زه تا ته زما ضرورت نشته الله زما مغفرت کړی دی ټول څوک سره سبحان الله وایي اوس مغفرت یې پسې شوې تاسو ته هغه دغه نن نوا محترم وای الله زما مغفرت کړی دی سفیان سوری ورته وایي وای ماته پته ده چې ته یو غریب او عبادت گزار بندی دا مغفرت دې پسې باندې او شداره تل کوه نو سفیان سوری ته هغه نوجوان وایي وای مغفرت الله زما په یو شی باندې وکړه وای څه شی دې داسې چې الله پستا مغفرت وکړه توجه غواړم ډیره وای مغفرت الله زما په یو شی باندې وکړه چې په رمضان پسې به ډایرکټ د شوال شپږ روجې وي هغه شپږ روجې به ما نیولې نو ماته الله وایي چې ستا هغه شپږ روجې نیول ماته دونه خوښ شو چې مقابله کې جنت تر کوم ټول شوک سره زبان الله
نو پته اورګه د چې د شوال د شپږ ورځې او دا بنی څنګه ترتیب هم د تخیم زما محترم د شوال د شپږ ورځې بنی څه داسې چې دا ورځې به داسې نه چې پر لپسې اونیسا یا د اختر د پدا ټوله میاش کې شپږ ورځې چې تا ته کلم مکمل شو نو اونیسا خو ترتیب نبی اسلام داسې خو چې الله ته خوښ ورځې سیام داودی دی ښا داود علیه السلام چې به کوم ورځې نیونه یو ورځ به کوجه او یو ورځ کنه یصوم یوم و یفطر یوما داود علیه السلام به یو ورځ ورځې نیونه یو ورځ به کوجه نو د شوال د شپږ ورځې نه یو ورځ کوجه که خیر د چې لږ ورته تکړه شي او بل ورځ کوجه که یو ورځ روجه که بل ورځ کوجه که دا شپږ ورځې اونیسا الله ستا په دا شپږ ورځو باندې ګویا براءت جهنم او اعلان جنت کې ټول شوک سره سبحان الله دا زما وینا نه ده ګورې دا د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم وینا ده او د پیغمبر د وینا خبرو خبرو کښې ګوره ډېر فرق دی یو خو زمونږ ستاسو خبرې که په یو معاشره کې د یو قیمتي انسان خبرې وګورې که نه نو خلک ورته ډېر متوجه هلکه وي دا انسان عبرت والا خبرې کې دا چې ډېرې قیمتي خبرې کې بیا په قیمتیو خبرو کې د ټولو نه قیمتي خبرې دا د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم خو سلام علیکا یا حبیب سلام علیکا سلام